سی ایم کو تفصیلی خبر ہے کہ سستا سوٹے شکریہ ادا کو میرا بھانی دوستانو منگا اس خپل ایم پی ایس ایبلا تا تقریر مغور کو اغت اخواس کو افتخار علی مشوانی صاحب تجراشی برپور استقبال او کئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر جلسہ او تمام مشرور علی محمد خان اسٹیج ناس نور مشران او زمادی علاقی مشران و کشران و امزول و نوجوانان و بجمع السلام علیکم ٹول نمک حضور دا ٹول یونین کونسل او جسونا دلتا مرگری ناس تھی دا ٹول مرگری دیر شکریہ دا کوما نن بے انتہائی گرمی دا دیر زیادہ گرمی دا اور دا با خیال ستا سکیار ٹراسا مرم چکنے پا حلقہ کے سواتی دنے دی لگے نعمات اندازہ لگے دلے چکتا سمر دی دیر زیادہ اس سواتی دیا ہو پا خپل منگا نن کمپین کونو دیر جاتا کرمی اور پتی کرمی کہ جو سورا دا مشران کشران ناس تھی اور بغیر پکی ناس تھی جو پیرا بیاسا اور شکریہ دا کم ملگرو زد اخپلی خبر شاعت کوم خود علی عمد خان دا اغل دی اغل دا اخپل مشر دی اغل موقع اور کوم ملگرو کی الیکشن کمپین سٹارٹ تھی دیدے کہ مخ کم منگی اور جلسہ کلے وا سنگجی ویسن خان بھائی خبر ہوگا بہت دا تیر رکی اور دیر خلق کو منگ لیر عزت را کر دی دیر قدر کردی دا منگا دیر پختوی را سرا کردی دا خو منگم انشاءاللہ زان پیشکو دی خبر دا چه منگم دی کلو سرا دیر پختو کردی دیر عزت مور کردی شکر الحمدللہ منگ تا دا سب مشوی لی پی دا پا دی کلی کی کار ندی کلی پا دی کلی کی دا ٹرسامر دی نگولی پا دی کلی کی دا سکول نی جول کلی پا دی کلی کی دا لالی کسی نی جول کلی کم سے کم دیر سلیوی لی مادا مشوی خوگو نمال کرو من پلار کسو دا چانوٹ نوارو پا دی خبرو بلکل نا چانوٹ غوارو نم پا بینزکار دا گوسا پولی چه کم دا کم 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 دا کم کم کارا منگا کردی چه کم دا کم کم دا کم کار کردی پا دا پورا بینزکار لکی کچا دا ٹرانسفارمر لگولی دی کو کسام پخ کردی کو روڈ ہم جوڑ کردی کو سکولہ جوڑ کردی کو ٹیوپیل ہم جوڑ کردی ہم سچم کردی دی کچا دا گوسا بردانی دی رہ لی چه مالا با اوٹ راکے او دلی اوٹ پا بدل کم دا زکار کم دام چا دا اوسا پوڑن دی ویلی او سنگ چا دوانا تیرا کدا منگا منشور تاستا منگا ویلیو چا منگ بدا کو دا وکو دا وکو انشاءاللہ وسم پا دوانا تارا کم دا خبری کو چا کمی خبری دا منگا پاتی شوی دی چا کمی خبری دا منگا پا دی صبح کی دا رکاوٹون دا وجی دا پندون دا وجی اگا پاتی شوی دی کتا سمونگ سر زی پر لکو مکو کو او پتو آدھا اٹھا رکی تا سو تیری کنساب لیو پر پیا مکوال کلا او عمران خان و موزیر ازم جوڑ کو تو انشاءاللہ کا خیر دا سر زو آدھا کوم انشاءاللہ دا اللہ پاک نو مدد خوالو انشاءاللہ کا خیری جسو نورسیس پاکستانیان دی چی عمران خان دلتا وزیر ازم جوڑ شی نورسیس تدین پاکستانیان پاکستانیان بچے کم دی یا بہر ملتا مزدوری ہے نزی اگر دو لور سیس پاکستانیان بہن شلاہ پاس پاکستان ترہ دی یا بہر ملکن نبا یا بہر ملکن نبا کا خیر انشاءاللہ خلق دی پاکستان تا مزدوری ہے نزی مرگرو زہ خدا ہوئے خلق بڑیر خبری کئی خلق بڑیر ترکی دنے کئی خلق بترہ ترہ خبری کئی خمنگ دعوائیو چسنگا دہاری پاٹے ہو منشور دا الیکشن نمخ کی پیش کی او پاگی بانی دا خلق کنے اوٹ علی پاگا منشور دا خلق کنے اوٹ والی او چکلے پینزکا دے ایوانون دورا سی
نو بیا دې دغه منصوبه خبرې ټولې هېرې شي او بیا ځانله کاروبارونه کوي بیا ځانله چې کوم طرح طرح خپل ورکران چې کوم دي هغه د سایکلونه د موټرو ته د موټرو د پاډوګانو ته وخېچئ موږ داسې نه دي کړي یا موږ ورکړن داسې مخامخ په دې سټیج ناستي موږ او زموږ ورکړ ځان چې کوم دي هر ټایم او هر وخت کې احتساب ته موږ نن پېښ کوو هر وخت کې خو داسې نه ده که په دې خبره موږ سره دښمني کوي په دې خبره دې موږ سره دښمني کوي او زما ورکړ یا موږ پسې چې کوم دي په دې ځای کې په غټو غټو ګاډو کې ګرځي چې موږ به خلک چې کوم دي په دې پیسو باندې واخلو نو ان شاء الله که خیری ملګرو زمنګ پاکستان تحریک انصاف ورکران او زما دې علاقے مشران کشران امزور نوجوانان دا پختانه خلق دی ان شاء الله که خیر دا پیسو نه خرڅیږي دا زمیر پروشه نه دی کو چا سو پیسې چا پسې ګرځي کو څوک چا پسې پیسې ګرځي هغه ګورې خپل خوب دې نه ویلي دا خوب نه دی دا حقیقت دی او حقیقت چې کوم دی ان شاء الله که خیر ټول پیسې ما ټکراوي ان شاء الله چې څنګه دا ماشومان دا نوجوانان په 2013 کې را پاسېدلي وو او دې غټ خېټو مقابله یې کړې وه دا نوابان چې کوم دي نوابان دا بوتان چې کوم دي دې مات کړي وو ان شاء الله که خیر په 2018 کې پیره بیا را پاسې په 2018 کې پیره بیا را پاسې او شکر الحمدلله موږ سره اوس د نوجوانانو سره سره چې کوم دي دا سپینګیری مشران چې کوم دي موږ سره هم ناستې دلته دا به دعاګانې کوي دا نوجوانان بیا پیره بیا را پاسې ملګرو ملګرو حار نه منو منګه چې کوم دي بالکل شکست نه منو او ان شاء الله که خیر چې په زمونږ یقیني ملګرو په کار مدو لګېږي د خلکو په پیسو باندې مدو لګېږي د خلکو صدا اوږدې اوږدې ګاډي چې کوم دي په دې بالکل نه لري ان شاء الله که خیر ان شاء الله که خیر په بکسه کې به شمارو او زما هغه جنټاو ته ویم خپلو ته نه هغه پردوی جنټاو ته ویم و تاسو به صرف په شمارلو چې کوم دي ستړی کېږي او هر یو اوټ راځي اما صرف او صرف پیټي ان شاء الله که خیر زه خپل ټیم زما مشر ورور ناست دي اما ته کمال بھائی وي بس ویل به ډېرې خبرې نه کې وي علي محمد خان به خبرې کوي نو زه خپل ټیم چې کوم دي نو علي محمد خان له کوم خو په دې ګرمۍ کې سونه دي کې مشران کشران ناست دي د هغوی او پیره بیا شکریا ده کوم ځکه چې ډېره ګرمي ده زه وینم او ډېر تکلیف دي ډېر ملګرو ته ډېرو مشرانو ته نو یو پیره بیا چې کوم دي ستاسو ټولو ملګرو کشرانو مشرانو یو پیره بیا شکریا ده کوم د کارتن زمونږ سرتاج بھائی او شاه حسین بھائی داغلی دی داغلی هم ډیره شکریا ادا کوم د ما خو نه یو ملګری دی زمونږ داغلی دی داغلی هم ډیره شکریا ادا کوم ډیره مهرباني وستنه میں نوید بھائی اور ان کے فیملی دوستوں کی ایک کامیاب جلسے پہ مبارکباد دیتا ہوں بہت بہت مبارک ہو آپ کو